ځوان اوس داخلا دا, دا باندې غږ درنو او ریدونکو اسلام علیکم کله تاسیاویا هم نورو د یو بل پکورن یو چارو کې مداخله کړی دا بي ځای بي ځای خبرو بيډیو کلمور بم دي خبر ته ډیر ځات ارزښ وخت پور کوو کې او وخت ترقی کولد لمون سرايا پلار سره مې د نورو په کورنۍ او چارو کې مداخله د دوستانو او خپلوانو ترمنځ کومي ستونزې پیښوي د دې ستونزې لته نه چدي د حل لارې او ګټي کومې دي د آبادی غږ د دیو نه خبرونه په هم دي اړه ده <موس> په <موس> افغانستان <موس> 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 کې زیاتره کورنۍ ګڼې دي پدې معنی چې څو رونه او آن پځینو کورنیو کې د تر زمن هم گج ژوند سره لري او تر لري وخت نه سره جلا کیږي لکه همدې سبب دا س کورنی هم شته چې د دو وسیدون کوشميري شل دیرش او یا تر دې دی هم ډیر وي دا ډول کورنی لړی روخ پلوان او دوستانو سره سره کار لري زاتره دا ډول دوستان او خپلواني په خاوبه د ورځ په درد خړا او مرسته ور سره کوي خو کله کله په دوستان او خپلوانو او شناختهو کې ځینې داست کسان هم و چې د نورو پښوند کې مداخله کوي او افغانستان زیورته پیدا کولای شي تماتورونو باندې تویل هوښکاوې مكتبتلار نه سي د مابلار لمه او په اپلار مې څو خپل مشرور مې اغه تا وایمې چې مپرې د د کتابت خپلایم نه پریږدلو ورونه وایمې چې بیا باندې کړم من دا دا من هم من غتم د اوس موند خبر یا با او ده او خفاکي ګو پیډیر امنګ ول مکتاب نو ویلې اوسم اقلان د خپل من زو ده خوبم سم وو کارت بنده په پیډو یا لاها بنده په پیډو امې مداخله د خپل خپلوانو په کورنۍ او چارکې مداخله کول خا کار نه دی زماده کاکازوي زموږ په هر کار کې مداخله کوي وای ولې د سجامع غندای ولې مکتب او کورس دی پختر کې زموکرر غلې وو زمو که پډمو باندې خبره شروع کړي ان خبره تر ټولو پنځه استلو ورسيده پنځه خبره په اوساسو او بلور خفاشو سره زميغه خفوام شو رَف کار کړي کاکه خځه مې اماخه د دوی بم چراتلله اما مغه مې یعنی مرتمیل چولی جوړ کړي د کور لپاره دا باید دوی خپله پردی کور دی کور زکه مداخله وکولې بې ځای بې ځای خبرو بيډیو کلمور بم دیغه خبر ته ډیر ځات ارزخ وکړ کوکه بیا اوقات ترقی کولد لمون سرايه پلان سره مې همیش جنگ او جدال او بيخي د کور وضعیت خراب شوه پلان مې پوي دی چې دوی مداخله کوي بیا پلان مې یعنی مستقيم امر تل چې تاسو دومره يم کو کور کې مداخله وکړي یا ځین نور خبرې بیا دوی یعنی بيخره او بتي مشترقه کړل و اتکاله یعنی څه افتامات ولیا به سره نلره بيخي یعنی هغه خالاتو وکاکاتو په خلک منځه خفقان وو کچیر مو یوبلم سره لیدل سلامونه وینه ورکول سره خو مو رې دل چې نو کسانو د خپل خپلوانو په کورنۍ او چارو کې لاس واه نه کړی و د دې پر ځای چې د هغه کورنۍ ستونزې کمی یا د حل لارې ورته پیدا کړي هغه یې اعلان ورستونز پیدا کړي به سره خپشوي وو ان دوستي خراب شوي وو په خپل منځونو کې جنجال کړي وو خبره تر خفګانه خب رسیدلې وو خود دې ستونزوي له تنکم دي ځه نسف احمد زیم زیاتره د خلکو خبرته ډیر ارزښور خبر کوو یو د خپل نادانی کچډیری ټیټه ځین خلک شې یعنی بیکاره چپد شي بې مورود موزات باندې ډیر علاقه مندي لري غوړې په غو باندې بسوکی او بل لته شاد ما په نظر یعنی ځین خلک چې موږ ډیر زیات اجازه ورک خپل شخصي مسایل کوي موږ فاميلي ژوند کې هغه مداخله کوي ارسته چې هغه خپل کوم برداشت لري موږ په کور باندې تطبیق کوي به موږ د کورنۍ مشن هم د سیده چاغه باور کوي پرتل دي چې تحقیق وکړي چې پرېټه هم سیده کنه په غو باندې باور کوي هغه تایید کوي خپل اولادونه باندې او یو هم د خلک د یعنی فکر کوي چې یعنی دوی په کور کې شاد ما خبره ډیر ارزخه لري زش خود میواره یم یعنی ټول فقده ما مر چلې ګډه خپل ځان ته اجازه ورک کوي چې د خبر کې کی مداخله وکي شاته وایي چې نه زعبد الجبار م مل... نه پویډانه نه پیږي په خبري باندې نه پیږي د خلکو په وځو عادتونه دي داسې چې دی... یو څوک ورکه مداخله کوي ډیر اډیو ورته کاری چې بل څوک ورکه مداخله کوي کولونه خرابوي دي ځین خلک منګا ورته واخور کوي چې راشي منګا کور کې مداخله وکي خرابوي خلکو په کورن یو چارو کې د نورو د داخلي لپاره به لا به لېلتو نه یاد کړل ځینو د دې مسلې پر وړاندې د خلکو بې تفاوتی یاد کړا یو شمیر نورو بیا د خلکو یو ډول عادت او بالا وی ویل چې ځینې کسان هرڅ وای خو په دې اړه فکر نکوي چې د هغوی دا وړي خبرې بده یو کور دړنګېدو سبب شاو یا بنوري ګڼستوونه پیدا کړی خوراځیو سواور چې د دې ستونزو د حل لارې څه دي په ډیاره زموږ همکار سميره حلمزي له څو کسانو سره خبري کړې دي اساسنو څه دي کوم چې اوسیدونکو یې زموږ نه لاله اصلي زموږ ننګرښ اداره توې چې کلمو دې نورو کورانه په داخلي چارو کې مداخله کوي دا کم نه دا کوي حق نه لرې چې د بل چاپ کور کې مداخله ضرورت نشته چې یو څاک کور کې بې د ضرورت غمونې پیخ کی هر سړی په خپل کاروې ډیر خپويږي کنه چې زړه څنګه بخپل په کور کې داخل پوي کوم زمما په کور کې نوبل څو دمرا تجربه نه لري ولی چې سړی بس زمما په کور کې غ مد قزاوتو کې یا حساب بو کی باید هر سړی خپل ځان وساتي نو دبلچا تګم جوړ کید د چاپکور کې مداخله وکي دا شی اخر نتیجه نه لري هیڅ کله چاته حق نور کوم چې زمما پکور کې مداخله وکي او ماته یو سردرد جوړ کی زه په خپل پکورو په خپل په لیول باندې الحمدلله ډیر ښه پويم هر سړی پويږي کنه نو بیا ضرورت نشته چې یا بلکاس د چاپکور کې مداخله وکړي دا چې مثلا تاسو نور ته تا هم حق نه ورکوئ چې تاسو په كوناني چار کې مداخله وکړي نو د کورس ته زه په سړی ډول تاسو حلوايا دا زمونږ په خپل فاعل کې زمونږ په خزینو کې مشره معلوماته زمونږ په مورده الحمدلله متفقوي ژوندۍ لري نو چې د خزینو کم مسائل او کم مشکل پیدا شي زمونږ مور ته رسیدي کچرتاغي حل نکړل شو نو هغه مونږ ته د خبرې کوي بیا مونږ پویږو چې د خبرې په کم ډول باندې حل شي د ټول نظریا تاخلو په کور کې چې کله یو مشکل پیدا شي د ټول نظریا ته واخلو نو بیا سمسم نظریته غي صاحب سړې سوچو کې نو خبره حل کیږي ان شاء الله دغه نوست معمولا تاسو په کور کې میاش بوت کاوه یافته په څومره وخت سره غونډې کې د دی مساېلو پاک لبان خبرې کوي درې هفته بعد دوه هفته بعد ټول سره کینو او هر یو سړی به خپل مشکل او خپل ستونزه وای نو په غوې باندې بیا موږ مشوره کوو او یو نتیجه ته رسیدو ان شاء الله او نو هغه حلار پیدا کیږي چې کین یو سړی پر مشکلاته وای او نو غیبانه سوچو کی حل لار پیدا کیږي بیا ان شاء الله اوس چې دغه تاسو د خپل کورسونو زبر په حل وای تر کومه حدا پوره د کورنۍ فضا م ډیره ښه ده خوشاله ده څومره مونږ جون په خوشاله مخکې دي الحمدلله مونږ غټ فاميلیو مونږ سپګرونه یو په یو کور کې ژوندګي کوو یو کور مده مثال دغه ټول بچیان لری حساب لري الحمدلله تر وبخنم خوسته جون تیر کړل تر اوسه مهاله پوره کید شي تاسو خپل ځم مختار په جن نه ما نوم ده نور الله د قراباق ول سوالي وسودين کم د لارد د کلی په دې بخیراته و چې ځیني کسان د نورو په کورنۍ چارو کې د موره د مداخله کوي یعنی د دې د حق کورنۍ خوخنوي تاسو کله هم داسې یو چې سم مخامخ شو سیاستو کم په حواله دي د تاسو کوم دوست وي کوم قریب وي چې مثلا د بل چاپ کور کې مداخله کړي و ورستاغه تاسو په حواله وي هو دا خو خ کارول نه دا چې یو څوک د بل چاپ کور کې مداخله کوي دمنګه د اوسو د 19 قومي مودمنګه د غوي پکور کې د اوسو لګزاره جنجال او کورنۍ جنجال و د 3 لوي ولته نور رقم خبري کړي وي د جنجال نورم ډیر سوای و بیا غه تماوي لس ته هڅ واخ د چاپ کور کې مداخله مکو پدې زداخه کار نه ده دا غلط کار ده د بل چاپ کورنۍ کې او سړی ستونځ چي چو چاغه ته جوړ کې هغه نورم ډیر سی اغه ورته ویل چې دا ما په کور کې مثال دا 60 ز زده دا 30 سالاله ولای پوسم بیاغه ورته چې تاسو دغه مشکلات شی مو جوړو تاسو خپل ما کور ولای دا استونز زده خپل حلن کی نو بیرون سره هیڅ وخت نسیاله دوستم بالکل بیا پوسو بیا سر په نظر وکغه کارنه درانو ورونکو تاسو абаديغه خبرونه تغویاست چې د افغانانستان په تعلیمي موسسه کې جوړی کی کزمو د خوونی زو خبرونه په حق له نظر یا وړاندیز لري نو په صفر شل 230 یو پنځوس سفاریاو شمیره زنګ راټوبوهي ځیني کورنۍ بل ته اجازه نه ورکوي چې د دوی پښونک مداخله وکړي او په آرامي پوهوي چې دای تر ډیره شخصي ستونزې او دوی په خپل حل کولای شي ځیني نور بیا په خپل نه واړي چې د نورو پښونک مداخله وکړي او دا کار لا اخلاقی پلا وخ نه غني یو شمیر نور بیا خپل ملګري او دوستان پوهوي چې د نورو پښونک کارونه لري او کدا شي چې ګني ستونزي ورته پیدا کړي مګر د نورو په شخصي کارونو او کورني چاپريال کې مداخله د اسلام له نظرتو حکم لري راضي پوه دي حق له شريعت او د برخې د استاد خاغلي سيد محمد هاشم امين خبري واورو بسم الله الرحمن الرحيم یو دي مقاصد د اسلام ته د انسانانو عزت، حرمت او شرف ساتل دي نو په دي خاطر باندې اسلام حکم کوي چې ولادت تجسس او تاسو تجسس مکه وئ د نور خلکو په عیب لټول کی د نور خلکو په غیبونو لټول کی پم دي خاطر لجل فرمایي وای لکل همزت اللمزه حلاکت د هغه خلکو چې عیب لټون کی او عیبوین کی دي دلت معنا دا د چڅو کې او چا په چارو کې تجسس وکي دغه په شخصي ژوند کې دغه په شخصي مسایلو کې نو دا چې دی منښوي دی په الله جل جلاله د دې نه سخته منکړې چې تاسو د چا په شخصي حریم کې مداخله مکوئ شخصي حریم د هر چا خوندې ده هر انسان حق دی چې شخصي حریم دې نورو د لاسوهان نه دې نورو د پټنه نه خوندې وي راي کسان د نورو پکورونو کې مداخله کول او هغوی تداسی خبري کوي نه ګني چې کورنۍ استونز ورته پیدا کړي خو سره لدی هم ځنې کسان د نورو پکورونو یو چارو کې مداخله کوي چې ډیر وخت کې نتیجه نه لري ځنې کسان وایي چې لنورو سره مرسته او هغوی ته مشوره ورکول ښه کار دی خو دا مرسته او مشوره ورکول هغه وخت که نتیجه ورکوي چې د کورنۍ ټول غړي په ګډه مرسته او مشوره تري وواړي در نو ورځونکو دا باندې دا خبرونه زموږ همکار سميره حليم زيد د افغانستان په تعلیمي مؤسسه کې لیکلي او جوړ کړې و چې مانقيب احمد عزیزي درتولان د کړه